حج کی درے فرائض دی دا کمیو کار چھ دی دریو کی پاتشن ستا حج نکی یو دے احرام تڑل نیت تو احرام تڑل دا فرض دی دویم عرفات باندے او درے دل لو میدان دے آگے کی او درے دل اغیل ورتلل دا فرض دی او دریم طواف زیارت د بیت اللہ شریف دا فرض دی میدان عرفات چھ دے دا مکینا دولس ملا فاصلے باندے دے پنہم دا ذلحجے باندے چھ خلق ورتا دا اختر شپا وائی او عرفا ہم ورتا ہوئی دے اختر شپا باندے نو ذلحجہ باندے کلا چھ مر واوڑی یعنی دولس بجونا مر واوڑی غرمت تیرشی نو دے غرمے نا پس تر د مازیګر اخیری وخت پوره چنمر ډوبیږي دنمر ډوبې دو پوره دلتا میدان عرفات کې حاضری او انت ذکر کول عبادت کول تکبیرنا کول لا اله الا الله ول دا بهجان کوي دې ته وقوف عرفه وای دا عرفه باندې ودرې دل او دې میدان ته په دې ټیم کې یعنی نهم د ذلحجې باندې د زوال نه پس تر مخام غروب افتاب پوری دی وخت کې د میدان لا ورتلل او دلته ودریدل دا فرض دی او دی کې ذکر او عبادت تسبیح او تحلیل اذکار د الله یادول دا پکې زیات ثواب لري خو پکار دا دی چې هغه اذکار وشي چې کوم اذکار او په معنی سره پویږي ځکه ذکر د الله یادول ته وي نو چې ته الله سره خبرې کوي او د الله په خبرو نه پوهیږي نو بیا خو خوند نه کوي کنه نو په کار دا دی چې سړی په هغو خبرو ځان پوهیږي سبحان الله معنی په کار دی چې تاله درځي د لا اله الا الله معنی په کار دی چې تاله درځي کومه تلبیه چې وایې په کار دی چې د هغې معنی درځي کم ذکر چې کوي په کار دی د هغې معنی درځي دا وقوف عرفه چې دا د حج غټ رکن دی دی کی باندی دی پوکوف عرفہ کی پو ولانا باندی ذکر کول مستحب دی خو گئو سڑے ضعیفی اگئی پناستا ہم کولیش دا د قبولیت خاص مقام دے دا دعا اللہ نا دا وقت دی کم زائیون چھ دا دعا دی اغزے کی دعا مختل پکار دی زمان پختانو جان نا دعا گانی جوڑی کری یہ رجی پلنی سلام اگر زولو دعای ونکڑا الکه دی وخت کې رسول الله نوی کړی ده کم وخت کې چې رسول الله دعاګانی کړی دي یا هغه ویل دي چې دی وخت کې قبليږي نو نرشا هغه ټیم کې په ولاړه باندې څلور پنځه غنټې دعا وغواړه خو چې کم ځای کې الله او رسول نه ده خودلی خپل طرف نه تعین د عبادتونو نه دی پکار دا الله سره ځان سمول نه دی پکار نو دا د قبولیت خاص مقام دی نو چې کله زوال وشي هغې نه پس تر ماښام غروب افتاب پورې به ته په میدان عرفات کې ذکر کوې ولاړ به وې او کا کینې کمزوری وې کیناستلی هم شي خو دا وخت به ته په عرفات کې تیروې کله چې لمر ډوبېدو باندې شي نو د ډوبېدو په وخت کې به ته مزدلفې ته روان شي د ماښام مونځ به نه کوې په عرفات کې او لار کې به هم د ماښام مونځ نه کوي ماښام مونځ به تا نه قضا کیږي او قضا کوي به دا به چې کله مزدلفې ته ورسي نو ماښام به تیر شوی وي ماسخوتن وخت به وي بیا به ماسخوتن سره په یو ځای باندې د ماښام مونځ کوي دواړه به په یو ځای کوي ولې عبادت څه ته وایي د الله حکم منلو ته کم ځای کې الله وایي وکړه نو کول فرض دي کم ځای کې چې الله وایي چې مه کوه نو بیا نه کول پکار دي نو بہرحال کله چې د ماښام لمر ډوبیږي ته به روان شې مزدلفې ته او هلته به د ماښام او د ماسخوتن لمونځ یو ځای کوي د ماسخوتن په وخت کې به یې کوي بیا چې کله عرفات نه ته د مزدلفې ته روانېږي دې ته افاظه ویلی شي دا د عرفات نه راکوزیدل او مزدلفې ته راتلل مزدلفه چې ده دا مکې پورې نږدې ده عرفات غالباً دولس میله تلری دی
مزدلفه چې دا ما چې څومره خیال دی شپږ میله لرې ده. نو دې مزدلفې ته چې ته راکوزېږي دې ته افاظه ویلی شي. نو الله فرمایي دې کوزېدلو ټایم کې چې عرفات نه مزدلفې ته راځي نو الله فرمایي فذکر الله نو یادوي الله لرا عند المشعر الحرام په خوا کې د مشعر حرام یعنی دا ځای د الله د یادولو دی دغه د ذکر ځای دی. جومات کې د ټوپونو وهلو ضرورت خو نشته. جومات کې حلقه جوړه کې او ټوپونه وایي چې زه ذکر کوم. یره جی دا خلک ذکر نه مني و دا الله بنده د ذکر خپل خپل ځایونه دي کنه خپلې طریقې دي. دا دین دی. دین دې ته وایي چې هغې کې د هر سیز اډر به بره نه اخلي. الله کم شی مقرر کړی دی نو هغې لی طریقه و مقرره کړې ده. سړی په څلېرویشتو ګنټو کې مونځونه کوي د هغې دپاره یې ټایم و طریقه ښودلې ده پیغمبر. ښځې سره سړی ناسته پاسته کوي د هغې الله طریقه ښودلې ده. سړی ضرورت تقاضا کوي وړې بولی کوي غټې بولی کوي د دې دپاره هم الله خپله طریقه ښودلې ده. وکه یو سړی بې ځایه ځای کې تقاضا پوره کوي یا وړې بولی کوي یا غټې بولی کوي خل به ورته وایي کنه چې تا د الله او د رسول ښودلې طریقې نه خلاف وکړه. څه معنی؟ متیازې به کوي خو سیوری کې به نه کوي. سیوری کې به څوک کینی خلک به دمه کوي. تا چې هلته متیازې وکړي نو خلک به سیوري ته را رواني ستړی بوي لرې نه به را روان وي چې د هغې ونې لاندې به دمه وکړم او تا به د هغې ونې لاندې ګندګي اچولي نو خلک به دعا کوي کنه. نو کم دین کې چې د متیازو طریقه هم پیغمبر ښودلې ده نو پاغي دین کې به د ذکر طریقه نه ښودلې. پاغي دین کې به بیا د خیرات طریقه نه ښودلې. پاغي دین کې به بیا د مړي د ښخولو طریقه نه ښودلې. هر شی به ښودلې خو مسلمانان پہ جګړې کوي. نو الله فرمایي فذکر الله عند المشعر الحرام یادوے اللہ لرا پخوا د مشعر حرام کی. د اللہ د یادولو د پارا ټول میدان د مزدلفی چې دے اغا مشعر حرام دے. اگر چې خاص طور باندې د دو غرونو مینس کی چې کم زید ہے اگے گھاٹے تا مشعر حرام ہوئی خود اللہ د یادولے او د وقوف د پارا تمام میدان چې دے اغا اویلیبل دے جائز دے. آگے کی حدیث کے راضی المزدلفتو کلها موقف الا وادی محصر. مزدلفہ چی چمر میدان دے دی ٹول کی تودر دل کولیشی ذکر عبادت کولیشی سوا د وادی محصر نا یو زید پکی تقریباً پینز سواد سلویخ گزا دے گیر چاپے آغینا حکومت کنٹا تار تاو کڑے دے او شرطے پہ ادرا ولی دا دا حقا زیرے چی دیزے کی بھئی چوک نو ادری گی نبور ننوزی دا دک زی کی عذاب نازل شوی دے کلا ابراہا چی راگ لیو بیت اللہ ورا نولو نو خپل ہاتیان او خپل لخ کرے دیزے کی ادرا ولی دے نو اللہ ور باندیا با بیل مرغان راوستل او شگی پیوا چولی واغوی طول مردار کڑل. نو کم ځای کې چې عذاب نازل شي حق ځای کې مسلمان لا ودرېدل نه دي پکار. نو مزدلفه کې سوا د دې وادی محصر نه چې هغه د کانټه تار نه بند ده نور هر ځای کې به عبادت جایز دی. اسې خو الله تمام اعمالو د حج کې د الله د یادولو حکم کړی دی چې تاسو رب العالمین یادوئ. خو دلته مزدلفه په شپې باندې الله خصوصیت سره اشاره کړې ده چې تاسو وذکر الله الله ډیر یادوي. ولې؟ ځکه چې کله به عرب اسلام نه مخکې کله چې هغوی کې عمرې واجونه هغوی به په دې شپې باندې را جمع شول حج به یې کړیو نو بیا به په دې میدان کې هغوی د خپل پلار نیکه صفتونه کول شعرونه به وي زما داسې پلار و زما داسې نیکه و زه د پلنکي نوسی یم زما نیکه ملک و زما نیکه داسې و اوس هم پښتانه که خیال وکړي چې ورسره کینی د پلار و د نیکه صفتونه کوي دا هغه د جهالت د زمانې خبره ده.
ناغوی با دپلار نیک صفتونه کول او برتری به خودلا ترانی به وی شعرونه به وی نو الله جل جلاله ورته حکم وکړي فذكر الله پرې دې پلار نیک الله بندگانو د الله یادونه کوي د الله صفتونه کوي اوس مسلمان میدان مزدلفه کې خو پرېږدا اوس د تقریر په سټیج باندې خلک صفتونه کوي اره جی زمنګ پلان کی خان راغله او تاسو لوی علامه راغله ظاهر جی جامع المعقول والمنقول دے استاد الاساتذہ دے او بقیہ السلف دے او پلان دے دا اللہ پخواد دے خبر و تردید کرے اللہ فرمائی وذکر اللہ اللہ یاد کے پرے دے پلار نے کہ استادانو مولیان نو دے مزدلفہ کی قیام واجب دے عرفات کی قیام فرض دے دے مزدلفہ کی قیام چھ دے دا واجب دے دے امام ابو حنیفہ پا نزبان دے تقریبا ماسخوتن نا ونیسا زکه چې ته د عرفات نا غروب افتاب نا پس روان شي نو ته به مزدلفه ته اله ماسخوتن ته ورسې هلته به د ماسخوتن په وخت کې د ماښام او د ماسخوتن دواړو مونځونه په یو ځای باندې وکړي نو بیا به د دې ماسخوتن نا په دې مزدلفه کې اوسېږي تر سبا طلوع آفتاب پورې نمر چې تر څو پورې نه دی ختلی ته به په مزدلفه کې وي بعضې خلک د مزدلفې نه څډر اوران گاڑی ور سره وی هغه ورته وی چې بیا روخ تورش کیږي لږ به وختي وزو دا وختي وطن ناروا دی تر مر خاطه پورې با ته په دې مزدلفه کې وی کلا چې آفتاب مر پرا خطلو باندې شي نو بیا به مینا طرف ته ځي بیا به روان شه د دینا اگر کلار کې هر څومره ټایم لګي یا لار بندیږي یا څه شي کیږي یا سرستا تعلق نشتا خو طلوع آفتاب پورې د لمر ختلو پورې به مزدلفه کې وي ان کنتم من قبله لمن الظالین الله ورته وایي چې خلق تاسو د اسلام دراتللو نه مخکې چې څو پورې تاسو ته الله لار نه و ښودلې رهنمایي درته د پیغمبر په ذریعه باندې نه و کړې نو تاسو دین او د ایمان نه غافل وې بې خبره وې نو الله درله پیغمبر راولېږلو هغه تاسو خبر کړی نو لحاظا تاسو د الله هم شکریا ادا کړي او د پیغمبر هم ادا کړي او د دین هم شکریا ادا کړي پکار دې چې عمل ور باندې وکړي.